औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट वेलकम बैक टू द आशिर एकेडमी पर नए लेक्चर की रसे कणी द बायोलॉजी द रिस्पिरेशन चैप्टर रो यो टॉपिक ते द टॉपिक नुम द रिस्पिरेटरी पिगमेंट्स सो द दी په باره کې خبره کوم چې रिस्पिरेटरी पिगमेंट्स اول مونږ पिगमेंट्स پیژنو چې पिगमेंट مونږ ستوي بیا د रिस्पिरेटरी पिगमेंट مطلب سره او بیا خاص کر په ورټیبریټس کې کم کم रिस्पिरेटरी पिगमेंट्स کې د مونږ کېږي د هغې څه پراپرټیز دي د په باره کې خبره کوم صحیح ده ښه الاول पिगमेंट्स پیژنو چې पिगमेंट مونږه وایو څه صحیح ده نو पिगमेंट په اصل کې څه دي पिगमेंट از ا مالیکول पिगमेंट په اصل کې څه دي دا مالیکول دی یا کمپاوند دی پرې کې بس خاصیت دي that is absorb a particular wavelength of visible light د دې وکړ دی کنه چې دا وسکه دا په visible light کې خاص light سکه هغه به absorb کوي په visible light کې به څه کوي یو particular wavelength په دې سکه دی به absorb کوي مطلب خاص light په دې سکه دی به absorb کوي یو خبره بل and reflects other او نور بسکه نور به دا reflect کوي نور به سکه نور به دا ریفلیکټ کوي مطلب سر لایټ په دې ابزورب کوي او سر لایټ په دې څه کوي دی به ریفلیکټ کوي نو چې کله د سر لایټ ریفلیکټ کو نو کم لایټ چې د ریفلیکټ کو هغه مو ته پر نظر باندې نازي نو د دې کمپاوند بسې د دې کمپاوند به دغه کلر شي شو resulting the appearance of color نو چې کم لایټ د ریفلیکټ کو نو د دې بسې د دې به خاص کلري نو دغه تم غسوایو دغه ته ولې کې پیګمنټ په اسانه او پښتو کې کومو کړو د دې مطلب دا دی چې هغه کمپاوند دغه خاص کلري هغه کمپاوند یا هغه مالیکول چې دغه سره دغه خاص کلر یې هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي پیګمنټ صحیح شو د دې اگزامپل څه کې دي شي مثال په تور باندې کومه واخلو کلوروفیل دا زموږ سره د یو پیګمنټ او کومه د دې کلر ته وګورو گرین کلر دی کنه دی بالکل گرین کلر دی نو دا کلوروفیل زموږ سره شو دا پیګمنټ شو او دا څه چل کوي دا په فوټوسینتھیسس کې هیلپ ورکوي یو خبره بل هیموګلوبین دا زموږ سره یو پیګمنټ دی کومه د دې کلر ته وګورو دا سره دا ریډ کلر دی او د دې کار سره دا کوي په بلډ کې د ګیسز ترانسپورت دا کوي د اکسیجن او د کاربن ډای اکساید ترانسپورت دا په بلډ کې کوي د دې کلر وګورو د دې کلر څنګه دی هغه د ریډو صحیح شو بل میلانین د زوم سره بل کمپاوند دی पिगमेंट है د دې کوم څنګه کلر دی د دې کلر دی بلیک هو د دې کلر څنګه دی بلیک هو صحیح شو نو په دې وجه باندې ته موږ سوایو چې دا کلوروفیل دی کمپاوند او د دې سره د دې خاص کلر دی خاص کلر د دې څنګه دی دا په ویزیبل لایټ کې خاص پورشن څخه هغه ابزورب کوي او سر لایټ دی څخه ریفلیکټ کوي نو چې کوم لایټ دی ریفلیکټ کی نو هغه موږ په نظر باندې راځي نو دغه سي دغه دغه کمپاوند سي دا کلر صحیح شو وز د ریسپیریټری پیګمنټس خبره کوو نو پیګمنټ همغو پیژنو وس ریسپیریټری پیګمنټس څه مطلب دی نو ریسپیریټری پیګمنټس آر مالیکولز دا په اصل کې څه دي مالیکول دي that play a crucial role in the transport of gases such as oxygen and carbon dioxide in living organism respiratory pigment هم د زموږ سره دا خاص قسم مالیکول دي د دې خاص کلري او د دې کار سره دا کار کوي په لیوینګ ارګانیزم کې د ترانسپورت اف ګیسز د څه کار کوي دا ترانسپورت اف ګیسز کې دا پس کې په لیوینګ ارګانیزم کې ریسپیریټری پیګمنټ موږ څه وایو هغه کمپاوند چې دغه خاص کلري او د دې کار سره د ترانسپورت اف ګیسز کې په لیوینګ ارګانیزم کې نو دې ته موږ څه وایو دې ته ولې کېږي ریسپیریټری پیګمنټ دې ته ولې کېږي صحیح شو ریسپیریټری پیګمنټ کومه ورا لیوینګ ارګانیزم وګورو کنه نو دا سری په اورال لیوینګ ارګانیزم کې دا صحیح یا خاص کر په انیملز کې دا صحیح د زیاتی خو دلته کې موږ خبره کوو اونلی ان هیومنز او یا سو په ورټیبریټس کې موږ خبره کوو صحیح نو خبره یا ساتي ریسپیریټری پیګمنټس ان ورټیبریټس آر په ورټیبریټس کې کوم ریسپیریټری پیګمنټس یو ته مو هیموګلوبین او بل ته ولې کېږي مایوګلوبین هیموګلوبین او بل ته ولې کېږي مایوګلوبین اوس د دې دوه پراپرټیز موږ سکو د موږ کمپیر کوو په دې کې با د ډیفرنس پته مو لګي چې په هیموګلوبین کې او په مایوګلوبین کې کم ډیفرنس دي شو خجی اولنې خبره ده چې هیموګلوبین سره د ریډ کلر پروتین دی دا زموږ سره د ریډ کلر پروتین دی او کوم یو پروتین دی ځکه موږ ویلو پروتین چې کوم دی د زموږ سره دوه قسم دي یا د دې شیپ چې کوم دی هغه ټو ټایپس دی یو ته یو ګلابولر پروتین او بل ته موږ سوای فایبرس پروتین صحیح شو نو د دې چې کوم شیپ دی هغه سره زموږ سره هغه ګلابولر دی هغه سره ګلابولر دی مطلب دا ګلابولر پروتین دی او ګلابولر پروتین کې خاصیت دا دی چې دا سي د هایدروفیلیک دا سي هایدروفیلیک دی صحیح شو نو هیموګلوبین د زموږ سره د ریډ کلر پروتین دی ګلابولر پروتین دی او دا سره د هایدروفیلیک دی بل خبره هیموګلوبین زموږ سره مونږ کې په کوم ځای کې د مونږ کې په ریډ بلډ سیلز کې
کم چې ورټیبریټس دي چې څومره ورټیبریټس دي د هغې پر ریډ بلډ سیلز کې څه موندی کېږي دا هیموګلوبین څه کېږي دا موندی کېږي په دغه کې دا نو په دې وجه باندې دا کم چې ریډ بلډ سیل دی د دې کلر څنګه دی هغه ریډ دی هغه د دې هیموګلوبین پروټین دی صحیح شو دوه خبرې شوې درېیمه خبره composed of 4 polypeptide chains او مثال په تور باندې یا موږ داسې وایو چې د زموږ سره د ټیټرامر دی څه شو لکه که موږ د دې سټرکچر ته وګورو که نه دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره په دې طریقه باندې د پروټین چین په دې طریقه باندې څه شي د ارینج شوي دي نو دا څه دي دا سلور دي نو موږ ځکه وایو چې د هیموګلوبین د څه پالیپپټاید چین نه جوړ دی دا د 4 پالیپپټاید چین نه جوړ دی څه شو بله خبره باینډ 4 اکسیجن مالیکولز او د سره په یو ټایم باندې څومره اکسیجن مالیکول باینډ کېدی شي څلور اکسیجن مالیکول د سره څه کېدی شي هغه باینډ کېدی شي او د دې څه کوي د دې ټرانسپورټ کوي ټیک شو بل help in the transport of oxygen and carbon dioxide یوازې د اکسیجن ټرانسپورټ نه کوي دا د کاربن ډای اکساید ټرانسپورټ هم کوي دا څه چل کوي د اکسیجن ټرانسپورټ هم کوي او د کاربن ډای اکساید ټرانسپورټ هم کوي خو دا ډیپند کوي په کومه خبره باندې دا ډیپند کوي چې د کم یو ګیس پارشل پرشر سره دا سیوا ده که فرض کا د اکسیجن پارشل پرشر سو دا سیوا وو نو د اکسیجن ټرانسپورټ کوي او که د کاربن ډای اکساید پارشل پرشر سیوا وو نو د کاربن ډای اکساید ټرانسپورټ کوي بیا شو نو د دوه ګیسونو ټرانسپورټ کوي خو دا په پارشل پرشر باندې څه کوي دا ډیپند کوي ټیک شو او بل خبره دا ده has low affinity towards oxygen او د دې د اکسیجن سره افینیټي سره هغه کماله افینیټي سره هغه کماله صحیح شو او بل خبر پدې کې دا ده چې پدې کې هیم ګروپسونه دي هغه سلور دي سلور هیم ګروپ دی پدې کې صحیح شو مطلب سنټرل آیرن اټم دی دا غینه سلور چې پیره به سری پورفایرین رینګز دي دا غینه چې پیره نو دغه تم کا سوایو دغه ته ویل کېږي هیم ګروپ دغه ته ویل کېږي صحیح شو نو په هیموګلوبین کې هیم ګروپسونه دي هغه سلور دي صحیح شو نو دا زم سره هیموګلوبین دی چې ریډ کلر پروټین دی ګلابولر پروټین دی په ریډ بلډ سیل کې مونږ کېږي د 4 پالیپپټاید چین نه جوړ دی مطلب دا ټیټرامر دی دا په یو ټایم باندې سلور اکسیجن مالیکول باینډ کولای شي دا ټرانسپورټ کې د اکسیجن او کاربن ډای اکساید پرشر باندې ډیپند کوي چې د کم یو ګیس پرشر سره دا سیوا ده او د دې افینیټي اکسیجن طرف ته سره هغه کمه ده افینیټي د دې اکسیجن طرف ته سره هغه کمه ده صحیح شو بل خبر پدې کې دا چې پدې کې هیم ګروپ څومره دي هغه سلور دي صحیح شو خجی دا زون سره شو هیموګلوبین شو اوس خبر د سکو د مایوګلوبین کو نو خبره ساتي کوم پدې کې وګور کنه پدې کې سپرا پټي سره کامن دي نو مطلب مایوګلوبین چې کوم دی نو دا زون سره ریډ کلر پروټین دی او دا هم زون سره ګلابولر پروټین دی ګلابولر پروټین دی او سره زمو سره دا ریډ کلر دی شو بل خبره found in the muscles دا به کوم ځای کې مونږ کېږي دا چې کوم د ورټیبریټ مسلز دی پاګه کې دا مونږ کېږي د ورټیبریټسو په مسلز کې دا مونږ کېږي شو دا په ریډ بلډ سیل کې مونږ کېږي او دا زم سره په مسل کې مونږ کېږي شو composed of single یا one polypeptide chain یعنی دا سره زم سره دا معلومات ده مایوګلوبین د سو پروټین مالیکول یا د سو پالیپپټاید چین نه جوړ دی د سنگل پالیپپټاید چین نه جوړ دی نو هیموګلوبین د سلور پالیپپټاید چین نه جوړ دی او مایوګلوبین د سنگل پالیپپټاید چین نه جوړ دی صحیح شو بل باینډ ون اکسیجن مالیکول مایوګلوبین په یو ټایم باندې یو اکسیجن مالیکول څه کولای شي دا باینډ کولای شي نو دلته کې سلور او دلته کې صفر دلته کې ون شو بل help in the storage of oxygen molecules and muscles او دا په مسل کې څه کوي د اکسیجن سٹور کوي د اکسیجن څه کوي سٹور کوي په نارمل حالتو کې بیا موږ ته پته را چې کله هم څه کېږي ایکسرسایز کېږي یا هیوی فزیکل اکټیویټي کېږي نو پای کې صحیح پای کې د کم چې د اکسیجن ریکوایرمنټ هغه سیوای نو د مایوګلوبین خپل اکسیجن به څه کوي هغه بیا لاس کوي صحیح نو د په نارمل حالتو کې اکسیجن څه کوي هغه سٹور کوي has high affinity towards oxygen د اکسیجن سره افینیټي سره هغه سیوا ده او په دې کې زموږ سره هیم ګروپ څومره دي هغه سنگل دی ګلوبین چین په دې کې سره هغه یو دی نو په دې وجه باندې هیم ګروپ په دې کې سره هغه په دې کې سنگل دی دلته ګلوبین چین په دې کې سلور نو په دې وجه باندې په دې کې هیم ګروپ هم سدي هغه په دې کې سلور دي صحیح شو نو په دې لیکچر کې موږ راځه خبر وکړه د ریسپیریټری پیګمنټس خبر موږ چې ریسپیریټری پیګمنټ موږ څه ته وایو نو لاول پیګمنټس په جندل غواړي چې پیګمنټ موږ څه ته وایو هغه کمپاوند یا مالیکول چې دغه سي دغه خاص کلر هغه ته موږ پیګمنټ وایو ریسپیریټری پیګمنټس ته ولې کېږي هر هغه کمپاوند یا مالیکول چې هغه څه کوي هغه ترانسپورت اف ګیسز کوي هغه ته موږ څه وایو هغه ته ولې کېږي ریسپیریټری پیګمنټس شو ریسپیریټری پیګمنټ کومه اورال انیملز کې وګورو هغه سره هغه مختلف دي خو کومه خاص کر په ورټیبریټس کې خبرو کو نو دا دوه قسم دي یو ته موږ مایوګلوبین وایو بل څه ولې کېږي هیموګلوبین او دلته په دې کې موږ څه وکړل د هیموګلوبین او د مایوګلوبین پراپرټي سکتل هغه موږ
کمپیر کړل چې په دې ژوند کې سیميلریټي په کوم ځای کې راځي او په دې کې ډیفرنسز په کوم ځای کې راځي. صحیح شو. نو د دې دا لیکچر کمپلیټ شو. ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به د یو نوي ټاپک سره ملاقات کوو. تھینک یو سو مچ. او د نوټس اخیستو لپاره د دې نه سکرین شاټ اخیستی شي.